تعال لك هنا هنا لك هنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا يقول مرجلو توم بخير على ما أستاذ يعني أنا كي يقول مشرام توم بخير على ما أستاذ بنتي أي مشكوري ما تتاسو بيجا دماء خام نمو في أوشات موتس من تاسو بردار عملي أز أستاذ بنتي أي شو بيادا كوم تاسو طول تبتا دا چه جرگا زمان دا پختو كالچر يوداسي حساوا أو حسا دا پاغي باندې زمون غټي غټي مسلې اواري شو دي چې پاغي کې د مرګونو مسلې پاغي کې نور د زمکو تنازيات یا داسې خبرې په پاغي کې حل کړي او چونکه ځنی مسلې زمون نه وس په دې وجه باندې روان دي چې مونږ خپل هغه ثقافت د پښتو چې کم کلچر دی په پاغي کې مونږ لږ ځان شاته کړ دي مونږ خبره زیات عدالتونو دې طرف ته وروکو اصل خبره زمون چې کم ثقافت دی نو هغه زمون دا دی چې مونږ د پښتو کلچر دا دی چې مونږ په خپلو کې جرګه قائمو او د جرګي روايات او د جرګي هغه دغه تاسو ټول ته معلوم دي چې فرض کو یو مړی اوسو او موږ په هغې کې کېناستو او اوس هم دا د پښتنو اوس هم دا رواج دی نو هغې سره هغه ټول زموږ هغه پریشانیانې زموږ هغه دغه ختم شي او موږ په آپس کې د وروڼو په حیثیت باندې موږ کینو او هغه خبره د ورورۍ په هغه حیثیت سره حل کړو نو زه به تاسو ته دا صرف ووایم زما لږ صبر شو دی او صرف دا ووایم چې جرګه چې ده دا زموږ د پښتو کلچر یو اهمه حیصه ده او دا که زموږ نه څه لږ ډېر زموږ د کوتایانو په دغه باندې پاتې شوې ده او انشاءالله پاتې هم نه ده تازه زموږ په دې باسي کې انشاءالله زموږ یو جرګه اوس هم روانه ده یو سودو یو کیس شو دی په هغې کې زموږ اوس هم جرګه برقرار ده او موږ په هغې کې دا کوشش دی او شوي هم دي داسې ډېرې مسلې دلته زموږ په دې باسي کې او زموږ په دې علاقه کې دا خبرې شوي هم دي چې موږ ټولې مسلې خپلې د پښتو د جرګې په شکل باندې موږ حل کړو انشاءالله ولازي چې آینده به هم زموږ دا دغې چې موږ به د جرګې دا ښه اهمیت ورکړو او خپله جرګه په خپلو پښتو کلچر کې به موږ جرګه قائم کړو نه نه بالا لري وګورئ زمونږ د پښتنو ګډارې واجو په خانه نه چې مشرانو نه راغلي خبره ده یو مرګ شو لکه دې چې ما را خبرې پرې یا به د جهاد څه مسله رااله نو دا په ټولې په جرګو سره واري اوس خلکو هغه جرګې سیستم پرې خللی کمتر شته زمونږ په دې کلو کې زیاتې شته خو داسې بعضې علاقو کې خلکو پرې خللی او ځي کته خو دغه عدالتونو کې ولاړ یم نو عدالت ته خو بیا روغې دپاره سړی ځي خو اول فیصله په دې ځي کې په جرګې سره ختمه شي زمونږ دغه ملګري ستا دي ملګري ده چې څه خبرې وکړي نو هغه پخواني د هغه چې څه دي نو هغه خلکو ټول پټ پرېښل دي او ټول هغه بازاري شونو ته هغه شونو ته لاس کړي نو چې په کار ده چې موږ دغه خپل زاړه دغه ټول وکړو او هغه پرې نه ځو که زمونږ د جرګې سیستم دی که زمونږ د یو تا چې وي په لاس به یو شی جوړوي نو هغه خبره دوم ټیک کړه چې هم پاتې نه شي ځکه دا خو چې داسې یو شی پاتې کېږي پاتې کېږي خو اخر به ټول دا خبره یو داسې حد له ورسېږي چې د هغې به بیا موږ په بند نه پېږو او نورې سوا خبرې ما نه راځي په دې کې چې زه وکړم خو دا یو څو خبرې وي زما وکړې بل یو ملګری کوي بل کس څوک دی مرګلو د پخانو په جرګو په لوبو باندې خبره وکړه هغه زموږ په دې علاقه کې کمتر کمی شوی دي او انشاءالله هغه به بیا واپس مونږ هغه جرګې او هغه کاروبار واپس به په خپل د کشر نسل باندې به بیا قیومم او دا به مونږ بیا په خپل حال ته راولو او انشاءالله چې زمونږ دا ملک د پښتو دی او په دې کې عامه خبره څه شی ده چې جرګه ده او جرګه زمونږ خانداني اصول دي بس ته سلام اهمیت ورکو.
او زمون ټول دا مدار چې دا تجربه من دې زمون مشران په دې کې وایي هغه وخت ډیر زیات قوت او د عزت وو اوس چې جرګې نشته نو عزت هم ختم شي غره دې په څنګه نور څه وایم نور پسې وسلام.